د افغانستان ملي راډیو ټلویزیون په ځانګړي ډول زما هیواد خپرونې درنو لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. قدرمنو لیدونکو، محمد حنیف مختار یم له غزني نه په یوې بلې ځانګړې خپرونه کې درته هرکلی او ښه راغلاست وایم. درنو دوستانو، لکه څنګه چې تاسو وینئ په غزني کې موږ د لاسي صنایعو یوه کارخونې ته راغلي یو. دلته هغه په غزني کې د دغه لپاره د لمر شمسي یا تاوې باندې مشهوره ده. دغه جوړوي لکه څنګه چې تاسو په تصویر کې وینئ. دا بیا د کورونو لپاره د اشپزۍ یا د دیګ د پخولو او همدارنګه د چای د پخولو اوبو ګرمولو لپاره استفاده کیږي. دغه شمسي یا تاوې چې نور کوم هیڅ مصارف نه لري، یوازې هغه لومړني اولني مصارف یې دي. اوس مهال په غزني کې ډېرې مشهورې دي او خلک ډېره ترې استفاده کوي، له لمر نه ګټه اخلي او هیڅ وروسته بیا کوم مصارف نه لري. نو موږ نن راغلي تر څو په دغه باندې تاسو ته یوه خپرونه چمتو کړو چې دغه څرنګه جوړیږي او وسایل یې له کوم ځای راځي او لګښتونه یې څومره دي، په څومره مصارفو باندې دغه جوړیږي او بیا وروسته په څو باندې پلورل کیږي، د پلور او پیر حالت یې څرنګه ده. په دغه ټولو باندې به موږ تاسو ته یوه خپرونه چمتو کړو له هغه کارمندانو سره یا شاګردانو سره چې دغه چمتو کوي، څرنګه یې چمتو کوي، په دې باندې به هم خبرې وکړو. تاسو هم راسره پاتې شئ او دا خپرونه تر پایه راسره وګورئ. د دې لاسي صنایعاتو باید قدر وشي، د خپل هیواد د تولیداتو باید قدر وشي. درنو لیدونکو، بیا هم ستړي مه شئ. موږ دلته هغه د لمر شمسي یا تاوه چې ورته وایي، دا په غزني کې ډېرې مشهورې دي او دلته جوړیږي. موږ دلته یو دکان ته راغلي یو، دلته یې دغه استاد خپله دغه شمسي یا تاوه جوړوي. له دوی سره به مرکه ولرو چې دغه کار څنګه کوي، دوی څه شی دلته تولیدوي او قیمتونه یې څومره دي، څومره یو څوک ګټه ترې اخیستی شي. سلامونه حاجي صاحب، ستړي مه شئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. اوله ور سلام تاسو ته او د افغانستان مظلوم ولس ته. نوم دې واخله. زما نوم عبدالصمد د غزني د ولایت اوسېدونکی یم او دغه ډشونه زه جوړوم د مټکي شفاخانه مخامخ سرای ته. ډېره مننه استاذه. لومړی خو دا راته ووایه، دا کار تاسو له څومره وخته شروع کړی؟ تاسو خپله زده کړو، بل ځای هم کسب زده کړو، له څومره وخته دغه کار کوئ؟ دا تقریبا زما د 12 کاله کې دغه ډشونه زه جوړوم. هر نمونه یې سایزونه، یو رقم هغه اوږده راځي، یو رقم به سرو د ګول سایزونه راځي. دا زه خپله جوړوم، به سر د چا شاګردي نه ده کړې. مخکې به سر ما بل شیان جوړول، د ټنکاړ او د ټیلر او دغه شیان مې جوړول پاکستان کې. دغه بعد چې زه راغلم افغانستان ته، بس دغه شیان مې شروع کړی. تقریبا هغه د 12 کاله پوره است انشاءالله. ډېره کامیابه ده او ډېره سم شیان دي. د دې د کار په اړه راته ووایه، دا مثلا په غزني کې استعمالیږي، نورو ولایتونو ته هم ځي که یوازې په غزني کې دلته یې خلک اخلي؟ یا د نور ولایتونو هم رسوړې، به سره کابل هم وړې، مزار شریف، نورستان او د خواته هلمند او د کندهار دا خلک د ګرده وړې. هلته یعنې تر اوسه پورې جوړېږي نه جوړېږي؟ یوازې په غزني کې؟ هو، دا چې دی په غزني کې جوړېږي، په غزني کې جوړېږي، په نور ولایتونه تر اوسه نه دی شروع سوی. دغه د کار په اړه یې راته ووایه، دا مثلا تاسو چېرته زده کړل، څنګه فکر در ولوېد چې دغسې یو شی جوړ کړئ؟ هغه دغه چې دی دغه دا اول ور به سره یو سړی یو مؤسسې وله زما دخل په زرورق باندې جوړ کړی و. هغه به دغه و سیمټي و، هغه وزن زیات و، دغه و به سره ناکام و. دغه بعد به موږ په شیشې باندې شروع کړو. شیشې ډېره کامیابه سو، ډېر خلک خوښوي او ډېره به سره په هر 10 دقیقې کې 3 لیټره 4 لیټره اوبه ایښوي او تقریبا 15 دقیقې کې غوښه پخوي. د وسایلو په اړه یې راته په دې کې څه کار شوي دي؟ مثلا وروسته مصرف شته نشته؟ یو له مصرف خو خوري، دغه اول بروفیل دی، هغه ډبل بروفیلان دی، هغه 0.8 دی بروفیلان، 0.8 دی. این چادر هم ښه چادر دی. نور چې دی ورو شیشې چې دی هغه اول نمبره شیشې دی، رڼا یې اول نمبره.
بس هغه شیشې دي نور چې د چسب لګېږي هغه ایرانی چسبونه دي هغه اصلي دي بسره کامیابه ده ډېره سم شیان دي دا که چېرې سړی سم وساتي بسره پاکه وساتي دا په 15-20 کاله هم نه خرابېږي انشاءالله. وروسته یې د مصرف په اړه راته ووایاست مثلا لکه شمسي چې وروسته بیټرۍ غواړي او لاینونه غواړي دا نور شی غواړي دا یو شی هم نه غواړي دا خالي د لمر سره سړی کار اخلي خالي ما د چاینک کښېږدي بس بلا جوشي دي هر 15 دقیقې یا 10 دقیقې کې چاینک ایښوي و انشاءالله دا ډېر کامیابه ده. د قیمتونو په اړه یې راته ووایاستئ مثلا دغه یا بله تر څو پورې دي دا قیمتونه د 2.5 څخه ونیسئ تقریبا تر 15,000 پورې راځي 15,000 افغانۍ و رقم دی بس نور سایزونه مختلف سایزونه لري یعنی هغه منځ میانه یې 4-5 لیټره په یو 10 دقیقې کې اوبه جوش کوي تقریبا 4 لیټره په 10 دقیقې داسې 15-16 لیټره چې دی هغه 15 دقیقې کې شي انشاءالله. دوستانو موږ دلته کارخانه کې یو دغه کارخانې هغه شاګردانو سره چې د دغه تاوې هغه ډش چې ورته وایي د لمر شمسي چې ورته وایي د دغه هغه له سره تر پایه به تاسو ته ټوله مرحله په تصویر کې راواخلو تر څو پورې دا څرنګه اماده کېږي څوک یې اماده کوي او دغه وسایل یې کوم دي کوم وسایل کې کارېږي تاسو به راسره پاتې شئ او موږ یوازې نه دبل تر زرو مخبل خاورې او ډبرې ښې دي د دې وطن د صنایع دي ملغلرې ښې دي. درنو لیدونکو لکه څنګه چې تاسو وینئ دا هغه د تاوې اماده کولو لومړۍ مرحله ده دغه اوسپنې په لومړي سر کې ورته په اندازه کټ شوي دي او بیا دلته د دغه دستګاه په وسیله په هغه ډول چې دوی غواړي مثلا برابر کړي. استاد که د دغه مرحلې راته ووایاستئ دا څرنګه ده څرنګه دا خو دا چې دی اړه توا چې دی ځان ته اندازه لري مثال 15 فوټه یې جلا ده 6 فوټه یې جلا ده 4 فوټه یې جلا ده دا خپل اندازه لري په متر باندې اندازه نیول کېږي بیا د هغه بعد هلته په چرخ باندې پرې کوي بیا د هغه بعد دغه ماشین دی چې په یو اندازه باندې داسې ګولهیي لیول کوي داسې اندازه یې بیا د هغه بعد چې دی وروره په هغه طریقه جوړېږي چې مثال دغه دی د تاوې داسې چترۍ غوندې دا رقم جوړېږي دغه یعنې د دې ګول کول نه هدف څه ده ولې دا ګول کوي دا خو په دا وجه داسې ګولوو چې دا داسې زوره راسي لکه دغه لکه د ډیش تاوه نه ده هغه رقم تر څو پورې دغه نور یوازې ته انتقال د ګرد نور چې دی یوازې ته داسې یوازې ته برابر سي مثال دغه د شیشې چې موږ لګوو دغه ته تاوې ته دغه ګرد د وړاندګۍ داسې یوازې ته برابرېږي یعنې د دې کټ کول نه هدف دا ده تر څو پورې دغه شیشه داسې پرې راسي تر څو پورې نور یوځای ته انتقال د ګرد نور چې دی یو ځای ته برابر سي مثال درنو دوستان لکه څنګه چې تاسو وینئ دغه داسې تقریبا ګول شکل لري دا لومړی په اندازه پرې شوې ده او بیا د دغه دستګاه په وسیله ګول کېږي تر څو پورې دغه چوکاټ ته اماده سي دا استاد هغه لومړنیو مرحلو دي دغه یعنې تاسو کټ کړي مخکې هم تاسو کټ کړي دي دغه دا مخکې تیار سوی دی اوس ورته جوړوو د خیره اوس جوړوو بیرته به سره په دغه باندې ولډنګوو په هغه غالب باندې ولډنګوو د هغه بعد بیا چادر لګېږي رپیټ کېږي چادر چې رپیټ سو میخ سو بیا د هغه بعد به سره په اندازه باندې په چرخ باندې وایي چې مکمل صافه سي بیا د هغه بعد چې دی دغه شیشې لګېږي شیشې ته به سره د شیشې لګوو بیا شیشې هم تقریبا یو 2 ورځې په لمر کې ږدو چې ځان وچ کړي د هغه بعد به سره بیا خلک اخره سره یعنې دغه شیشه وروستۍ مرحله یې شیشه ده بیا دغه بعد شیشه ده د شیشې بعد بیا مکمل شیشه چې ولګېدی بیا یو بله کوم مواد هغه سوریان ته ورکوو چې مکمله دغه یې بند سي سوریان هم بند سي یو شیشه هم شفاف کېږي مثال د نن اوبه نه تېرېږي داسې مواد ورکوو پر څېره یې په شیشه باندې هغه مواد ورکوو بیا وروسته پلور ته اماده کېږي بیا پلور ته اماده کېږي دغه یعنې تقریبا یوه دانه تاسو یو نفر تولیدولی سي په ورځ کې که دغه بېلابېلې مرحلې یعنې تاسو دلته په کارخانه کې د ورځې څومره تعداد جوړوئ دا تقریبا زما ماشاءالله شاګردان ډېر دی خو زما نیمه شاګردان مکتب وایي نیمه یې به سره سهار راځي نیمه یې به سره د غرمې بعد راځي تقریبا زما دا یو
شل شاګردان دی بسره و چې ګرده راست تقریبا د ورځې او 8 دانې 10 دانې انشاءالله جوړېږي لا اتو تر لسو پورې تولیدوئ و داسې تولیدوو جوړوو خو خامخا مصرف هم زیات راځي ډېر مصرف کړی بس یو کرایه هم بیخي جګه ده بسره داسې بیخي یو مواد چې موږ خپله بس اصلي مواد راولو اصلي مواد بسره اوس په داسې شي کې څه فرق راځي مثال داسې اول او دویم لري مثال اول نمبر شیشه چې دی هغه نه خرابېږي دویم نمبر شیشه چې دی هغه توریږي خراب شي خپله خراب شي او دغه شی چې دی ډېره کامیابه ده دا وطن شات لري د شاتو باید قدر وشي دا وطن شات لري د شاتو باید قدر وشي استاد دغه چادر تاسو تر مخکې ورته کټ کړی دی که څنګه دی دا اول په متر باندې به سره خطکشي کېږي به سره دغه بعده به سره ګچې کوي بیا دغه ده بیا په غالب کورچي بیا میخونه لګوي به سره تیاروي یعنی دغه چادر لومړی خطکشي سوی ده وروسته دلته کټ کېږي په خپل اندازه باندې لکه درنو دوستانو هغه د چادر خطکشي سوی ده بیا هر یو په خپل اندازه باندې کټ کېږي تر څو پورې هلته بیا په هغه تاوه باندې چې دوی ورته جوړه کړي د اوسپنې په هغه باندې ولګېږي او په دغه برسېره بیا شیشې لګېږي دغه لکه څنګه چې تاسو وینئ دغه هر چادر په خپل اندازه باندې کټ سوی ده دغه یعنې لومړی چارکونجه کټ سوي بیا وروسته که تاسو ته په تصویر کې شاید درته معلومیږي دغه هغه د هر یوې اندازه ده دغه په دغه اندازه بیا کټ کېږي تر څو پورې وروسته د هغه لپاره جوړ شي په تاوې باندې د لګولو لپاره دغه چادر له بهر نه راځي که نه بیا دلته تاسو په دغه اندازه کټ کوئ دا د ایران راځي دا مثلا ایران او د نور ملکونه چین او جاپان دغه ملکو سره راځي دا وروستی چادر هم راځي دا ډېر اصلي چادر یو خو نه خرابېږي شیشه نه خرابوي دا ډېره کامیابه چادر ده یعنی دلته هغه کټ کېدی دغه تاسو ته بیا دلته کوئ هغه هغه جوړېدی موږ دلې کوو دلې خطکشي کوو بس هغه بعد هغه چې کوو بیا په غالب کې هلته میخوو یعنی مطلب دا ده چې هغه یو رقم تیارې تاوې راځي هغه د ډیشونو لپاره یا د تلویزیون لپاره هغه دا نه دي دا لاسي دلته اماده کېږي دغه چادر لکه څنګه چې تاسو وینئ دغه چادر راځي بیا دلته دوی پرې کوي بیا د دغه تاوو لپاره سیکونجه یا درې کونجه کټ کوي چې دغه هغه کټ شوې بڼه ده که له دغه نه بیا دغه جوړوي او دا بیا هر یو په خپل اندازه باندې په هغه تاوه باندې فټ کېږي ډېره مننه استاده له دغه وروسته له چادر له کټ کېدو وروسته دغه بیا هلته نصبېږي په هغه باندې و د چادر وروسته هلته به سره په غالب کې هلته خپل غالب لري که هلته نصبوي بس میخوي به سره آماده کېږي چې ګرده د یو اندازه سي اندازه یې واسي به سره ګرده یو ریوال هدف دا ده چې لاسي کار دلته ټول تاسې کوئ په خپله و موږ خپله ډلۍ جوړوو ګرده شیان ډلۍ جوړوو یوازې چادر او اوسپنه او شیشه له بهر نه تاسو ته راځي نور هغه لاسي کار یې ټول دلته کېږي لاسي کار یې ډلۍ کوو نور خالي چادر او شیشه او د نور سامان چې دی د نور ملکو سره ځي ډلۍ موږ خپله جوړوو د کار موږ خپله کوو ګریوان لرئ ستن پکار د تار پکار دی و پردو مرستو ته نور خدای کوي نامم عبدالبصیر است باشنده ولایت غزنی خودم چه رقم خوش هستی نیستی کار چه وقت یاد گرفتی از چند وقت میشه که کار میکنی کار مدت 5 سال میشه که یاد گرفتیم از کار خود بسیار راضی هستیم این چه رقم از اول کٹ کردی را باز اینجا چیز میکنی این خو اول این چادر را خطکشی میکنیم بعد از او دمو اندازهش برش میشه دیگه ریپیتش میکنیم خب مثلا یه چیز میکنی درون لدین کو لکه څنګه چې تاسو وینئ دی د تاوې هغه لومړنۍ دلته لومړی چادر ورته کټ کوي بیا وروسته دغه ریپیټ میخونه پرې وهي څومره خوښ یاستئ له خپل کاره له خپل روزګاره دلته نور کسان شته در سره نشته از کار خود خوب بسیار راضی هستیم ولی همراه ما شاگردان زیاد است
تقریبا 7 نفر شاگرد داریم اونا هم کار میکنن. یه کارش آسان است جور کردنش یا سخت است؟ بله آسان است، کسی یاد کار بگیره آسان باز است، است. کسی که یاد بگیره آسان است برش. اول باید ایره جور کنی. این اول برشکاری میشه، بعد از اون در یک اندازه جورش که کردیم باز بعد از اون ولدینگ کاری میشه دیگه. تا مرحله به مرحله پیش میره. حالا این سرش نصب میره؟ ایره نصب میکنیم بعد از اون بازی شیشه میشه. خب یعنی تقریبا هم کاری کلش هم اینجا میشه، صرف هم آهنش از بیرون میه؟ تمام کارش خودم میکنم. در روز نیز بخش تحصیلات باید قدر وشی، در روز نیز بخش تحصیلات باید قدر وشی. نام من نصیر احمد از ولایت غزنی. همینجا کار چه قسم یاد گرفتی، چه قسم هست؟ این کار خود سوکه یاد گرفتم در مدت 12 سال. خب 12 سال میشه که اینجا کار میکنی؟ چرا کم است از کار خود راضی هستی نیستی؟ بسیار زیاد راضی هستم از کار خود. خب چه قسم جور میشه اگر کمی تشریح کنی را؟ این اول قابش خوب به یک لیول جور میشه که می نور شوا کلش در یک جای جمع شد. بعد زو شهر خوب هم صاف کار منه که روشنی کلش باز در یک جای نقطه جمع شود کلش. شا خودت کارت مونی یا کارت مایه؟ ایره هم خود ما کارت مونیم، هم از دیگه جای میریم از شیشه فروشی. خب همینجا باز سرش میندازی باز سرش شیشه میندازی؟ سرش میندازیم بعد شهر میشینیم بالش. خب مثلا تو کار خود چرا کم؟ درنو دستانو تاسی وینی دا این شهر خوب در یک اندازه پیدا مونه قد دیگه شیشه باید سر بخوره. که زیاد کم نشه. تغییر نشه. خب درنو دوستان لکه څنګه چې تاسو وینئ دغه شیشې دي چې دوی مخکې له مخکې ورته په منظم ډول خطکشي کړي دي او بیا کټ کړي دي، البته په هغه شیشه بورې وهلې دي او دا یوازې دوی کټ کوي دغسې بیا یې دلته یږدي چې دغه د تاوې سره منظمې راسي تر څو پورې د نور هغه یوزي ته منتقل کړي. لومړی دلته دوی سرش ورته اچوي دغه تاسو وینئ، بیا وروسته دغه ورته کټ کوي او منظم پرې لګوي. اول مشرش خوب دم یک اندازه منظم که کم زیاد نباشه. بیا وروسته شیشه پرې لګوي. لکه څنګه چې تاسو وینئ دا شیشې دي خو ټولې په یوه اندازه راغلي دي. تقریبا دغه د دې لپاره اول دغه تاوه ډیره منظمه جوړیږي تر څو پورې دغه نورې وزې ته انتقال کړي، بیا وروسته شیشې پرې لګول کیږي. د دلاس صنایعات باید قدر وشي، د خپل هیواد د تولیدات باید قدر وشي. درنو لیدونکو لکه څنګه چې تاسو وینئ دغه استاد چې مخکې خبره وکړه چې هره ساحه هره شی زه دوربین کوم، دغه هغه د دوربین کولو مرحله ده چې استاد یې دوربین کوي د فلحال دوی لګیا دي. استاد که راته ووایې د دغه دوربین کولو هغه مهارت په څه کې د څرنګه دوربین کوئ او دغه چې تاسو دغه وسیله دلته نیولې ده هدف مو څه ده؟ دغه دوربین چې دی د شیشې چې کومه شیشې لګېدلی دی دا ګرده د لمر داسې یوازې ته برابر شي. مثال دغه د وړانګی نه دی دا نورې یوازې ته برابرېږي. دا دوربین که نه کوي به سره هغه داسې تیت راځي، وړانګی داسې ګاډ واډ راځي. دا چې دوربین کې دا ګرده دا یوازې ته برابرېږي او بیا ډېره کامیابه مې په اړه 10 دقیقې په سره چاینکه ایښوي. یعنی د استاد چې دغه وسیله دلته نیولې دي د هدف یې دا ده چې تر څو پورې ټول دغه نور دلته دغه یوې ساحې ته برابر ده که نه دغه هره یوه شیشه
د دغه وسیلې په واسطه چې کېږي تر څو پورې ټولې وکتل شي چې نور یوې ساحې ته برابر ده که نه. کومه یوه شیشه چې مثلا دغه ساحې ته نور برابر نه وي هغه بیا مرسته نه کوي په ګرمولو کې او هغه چایجوشه یا چاینکه زر نه ګرموي او فوکس یې مطلب په یوه جې نه وي. دا وطن زر لري له زرو یې پیدې راواخلئ نوې کارونه وکړئ. درنو لیدونکو دغه تاوې هغه مرحلې وي چې تاسو ولیدې. اوس نوره دغه تاوه ماده سوې ده کار لپاره. دغه وروستۍ مرحله ده تر څو پورې دلته کې نصبیږي او تر څو پورې د کار لپاره په مکمل ډول آماده سي او کولی شي ته پرې استفاده وکړې. دغه یې د لمر لپاره د اجست کولو یا هغه د تاوولو هغه ده تر څو پورې په دې باندې دغه تاوه کوزه و پاس کېږي او کولی شي همدغسې لمر لپاره وچرخوي. لمر ته تر څو پورې دغه د لمر درجه دا هر 15 دقیقې باید تاو کړي تر څو پورې لمر ته لا ښه برابره سي. تاسو وینئ په دومره کم وخت کې دغه لرګی خوله اخلي. یو ځل بیا به تاسو بیا هم په تصویر کې وکړئ دغه هغه لرګی ده ګورئ اوس په ډېر کمه وخت کې دغه ګورئ چې لمبه شي او اور واخلي. یعنې دغه د هغه لمر د حرارت درجه دلته دومره تیزه ده دومره کم وخت کې دغه لرګی خوله اخلي او لمبه کېږي. نو دا تاسو وینئ دا مکمل ډول آماده ده کولی شي ته ترې استفاده وکړي. د دغه قیمت تا ویل استاده څومره ده؟ د قیمت تقریبا 4.5 زره روپۍ دي. د دغه قیمت 4.5 زره افغانۍ ده او دا په مکمل ډول نور آماده ده تر څو پورې تاسو د استفاده وکړئ او د کور لپاره یې په ډاډه زړه وکاروئ. د دې لاسې صنایعاتو باید قدر وشي د خپل هېواد د تولیداتو باید